په قبایلي ځله باجول کې د لوی اختر یا عید الاضحی کوم چې با سبا یعنې د ګل په ورځ مانځلی شي لپاره ځل انتظامي خپل ټولې تیاریانې مکمل کړي دي. د باجول ډپټي کمشنر محمد انوار الحق سون اف ایم نیټورک سره په خبرو کې د دغه تیاریانو په حواله سره وویل ځل انتظامیه دي ځله څنګه چې نور اخترو کې دې اختر کې پوره انتظامات کړي دي دې حوالے سره مونږ ٹی ایم اے اے سی صاحبان ټول بازارونو وزٹ هم کوي کوم چې مال مویشی منډی دی پاګې کې هم انتظامات دي او ورسره ورسره چې مونږ کوم د صفائی حوالے سره دی نوري سره سی ایم وزیرالا صاحب چیف سیکرٹری صاحب دې سره بار بار مونږ میټینګ شوی دي او هغه ہدایت راکړی دي هغه ہدایت به مکمل عمل کیږي. محمد انوار الحق زیاته کړه چې ضلع انتظامیه د اخترو په ورځو کې د خلکو د حفاظت لپاره د سیمې په ټولو ډیمونو نهرونو او خړونو کې په کشتیرانۍ ماهیګیرۍ او په لمبلو باندې بندیز لګولی دی. بل طرف ته تحصیل منسپل ایډمنسټریشن ښار او ناوګۍ د قربانۍ د ځناورو علایشونو په وخت باندې د اوچتولو او محفوظ ځایونو ته د رسولو لپاره خپل ټول انتظامات هم مکمل کړي دي. انوار الله خان، سونو ایف ایم نیټورک، باجوړ.